ستړي مه شئ. اکثره کسان وایي چې زه غواړم چې د خپل کمپیوټر یا د یو نفر کمپیوټر معلومات څنګه وګورم. که پام مو وي اکثره معلومات تاسې کولی شئ چې د مای کمپیوټر څخه هم وګورئ. چې کله تاسې رایټ کلیک کوئ هغلته پراپرټیز ته راځئ، هغې ځای نه هم معلومات کتلی شئ. خو یو بله داسې لنډه طریقې ده که تاسې غواړئ چې د خپل کمپیوټر معلومات وګورئ یا یو ملګری تاسو ته وایي چې زما د کمپیوټر معلومات وګوره چې آیا څومره حافظه لري، څومره میمري لري، ریم چې کوم ده یا هم څه نه نورې کوم برخې چې دي تاسې کولی شئ چې د یو کوډ یا د یو ټکس یا د یو سمبل په لیکلو سره تاسې کولی شئ چې هغه مکمل معلومات یې تاسې وګورئ. څنګه کولی شئ دغه معلومات وګورئ؟ د هغې لپاره زه د کمپیوټر سکرین ته راځم چې هغې ته موږ DXDIAG وایو. چې کله تاسې دا په رن کې ولیکئ نو کولی شئ چې د کمپیوټر خپل معلومات یا د بل چا معلومات ډېر په اسانۍ سره تاسې کولی شئ چې پیدا کړئ. نو څه کوم، زه کمپیوټر سکرین ته راځم. دلته به تاسې څه وکئ؟ تاسې به وینډوز بټن په کیبورډ کې به حتما تاسې وینډوز بټن لرئ، بیا به آر ووهئ. په دې ځای کې تاسو ته رن راځي. په دې ځای کې به څه وکئ؟ DXDIAG دا چې کله تاسې ولیکئ انټر یې کوئ. په دې ځای کې تاسو ته وایي چې غواړئ چې معلومات وګورئ نو تاسې به څه کوئ؟ په دې ځای کې دغه مکمل معلومات چې دي د کمپیوټر تاسې کولی شئ چې له دې ځای نه وګورئ. ګورئ تاسو ته وایي چې د سیسټم انفارمیشن دی، هغه کرنټ ډیټ او ټایم ښیي، کمپیوټر نیم داسې شی ده او کوم اپریټنګ سیسټم پکې ده. ګورئ په دې کې وینډوز 10 انسټال شوې ده. لینګویج یې کوم ده، سیسټم مینوفیکچرر څوک دی، ډیل کمپنۍ ده یا د سیسټم ماډل څه شی ده دا دلته ښودل کېږي. بایوس یې درته ښودل کېږي، پروسیسر یې تاسو ته ښودل کېږي چې دا کوم پروسیسر ده او کوم جنریشن ده. له دې ځای نه تاسې کولی شئ چې وګورئ. میمري کتلی شئ چې دا څو GB ریم لري، چې کوم رینډم اکسس میمري دی، یعنی شارټ ټرم لپاره چې کوم ریم استفاده کوو هغه ده. دا پکې فایلز دي همچنان وغیره نور پکې دي. که نیکسټ پیج ته تاسې راځئ د ډسپلی هغه انفارمیشن تاسو ته ښودل کېږي چې په دې ډیوایس کې ډرایورز کوم دي یا دا نورې برخې تاسو ته په دې ځای کې ښودل کېږي. که نیکسټ پیج ته تاسې راځئ د ساوند برخې تاسو ته ښودل کېږي چې هغه د اواز برخې دي، همچنان د انپوټس وغیره دي پکې چې له دې ځای نه تاسې کتلی شئ. خو دغه اکثره د سیسټم چې کوم معلومات دي اکثره په دې ځای سره کار وي چې له دې ځای نه خپل هغه ریم وګوري یا کوم جنریشن دا برخې وګوري. نو دا هم یو برخه ده. بل که تاسې غواړئ چې مای کمپیوټر نه وګورئ، دې ځای کې دلته راځئ، پراپرټي باندې کلیک کوئ. نو له دې ځای نه هم تاسې کولی شئ چې د یو کمپیوټر معلومات وګورئ. دلته د راځي تاسو ته چې څومره په دې کې ریم ده، پروسیسر یې کوم یو ده، ګرافیک پکې څومره ده، د دې سټوریج څومره ده، دغه نورې برخې دي چې تاسې له دې ځای نه کتلی شئ. نو دا ګورئ یوه اسانه طریقه ده چون خو اکثره ورباندې نه پوهېږي. نو دغه DXDIAG یو برخه ده. کیدای شي نور هم زیات ټرمز یا اصطلاحات وي چې د هغې په لیکلو سره تاسې دغه معلومات لاسته راوړلی شي. خو بله اسانه طریقه چې ما تاسو ته وښودل د مای کمپیوټر باندې چې رایټ کلیک کړئ، پراپرټیز ته راشي، له دې ځای نه ته کولی شئ چې ریم یې وګورئ، رینډم اکسس میمري، همدارنګه پروسیسر یې کتلی شئ، جنریشن یې کتلی شئ، همچنان کولی شئ د دې سټوریج څومره ده دا کتلی شئ. نو دا یوه اسانه طریقه ده خو ولې هر چاته باید زده وي.